شيخ صاحب إدريس، شيخ صاحب إدريس، شيخ صاحب إدريس، شيخ صاحب إدريس. خايس زمن د ديوبند ساني حقاني دي، خايس زمن د ديوبند ساني حقاني دي. جوند دي حسين شيخ صاحب إدريس بچار سدي دي، جوند دي حسين شيخ صاحب إدريس بچار سدي دي. محدث كبير دي او بدرس كي كمال دي، دانور ميدان ري پو افق پور تب مثال دي. تیاری د جهالت سيري عرض كي بل مشال دي. كاراجي شي دورا يا د اختر د مياش هلال دي. د دي دور امام د احاديث و قال و حال دي. د دي دور پشيوخ كي بي مثل شان لال دي. د دي دور پشيوخ كي بي مثل شان لال دي. رام بيل ديك چام بيل، رام بيل ديك چام بيل، كره حان گل تبابوني دي. جوند دي حسين شيخ صاحب إدريس بچار سدي دي. جوند دي حسين شيخ صاحب إدريس بچار سدي دي. خايس زمن د ديوبند ساني حقاني دي. جوند دي حسين شيخ صاحب إدريس بچار سدي دي. جوند دي حسين شيخ صاحب إدريس بچار سدي دي. فصیح دي فصاحت او بلاغت خوي يو حد دي. دير زوبا كل نڑي آتا پاکی والا برکات واچه، آمین. دورت آسانا کے، آمین. گاڑی اللہ دے اکسیڈنٹون نو ساتے، آمین. مسافر دی جسو کو سر مرگرتیا کئی مرگری دی اویلم خیر و برکات ورکی دیل امر کے، آمین. او دار قسم فتنون آفتون و مصیبتون محفوظ کے، آمین. برا خروزی پاکی نصیب کے، آمین. تدوی دلت افادتو کے پکلو کے دہلو یال افادتو، آمین. برحمت کے یا رحمت، جزاک اللہ جزاک اللہ. جی سند بالکل ٹائم مطلب مشائخ دلو یو مشائخ استاد سر د قافلے دے جوند دے حسین شیخ صاحب إدريس بچار سدے دے جوند دے حسین شیخ صاحب إدريس بچار سدے دے خائس زمن د دیوبند سانی حقانی دے جوند دے حسین شیخ صاحب إدريس بچار سدے دے جوند دے حسین شیخ صاحب إدريس بچار سدے دے فمعرف الحدیث کے شیخ دا علم انتہا دا باب دا مسانید کی طالب لرت کیا دا عمدہ سے مستدرک او مستخرج کے حکم یادا حسن دعیب منکر موضوع سے قخائی رڑا دا تدوین او تعامل کی تجربہ بے پنا دا راغن پہ طالبان دس و گئے مشغلا دا راغن پہ طالبان دس و گئے مشغلا دا دا فخر دا دے دور دا فخر د دې دور د شيوخ د شملې دې جوند دې حسين شيخ صاحب إدريس بچار سدي دې جوند دې حسين شيخ صاحب